په دې ویډیو کې موږ د پایتان د وایل لوپ په اړه کې ایکسپلینیشن کوو. راځئ چې شروعات وکړو. څنګه چې په پایتان کې فار لوپ دی او هغه د یو سپیسیفیک کوډ سیکشن د ملټیپل ایگزیکیوشن لپاره استعمالیږي، نو دغه شان وایل لوپ هم موږ د سپیسیفیک کوډ سیکشن د ملټیپل ایگزیکیوشن لپاره یوز کولی شو. مطلب څه شو؟ راځئ چې په کوډ کې ایکسپلین کوو. ټول نه مخکې زه راځم خپل ویس کوډ کولاوم او په دې کې دننه زه راځم او یو فایل جوړوم. دې له به زه نوم ورکړم چې وایل loop.py. زه راځم او دلته یو سمپل ویریبل اخلم او دې کې به 5 ور واچوم. زه راځم د دې نه ښکته اوس وایل لوپ لګوم. د وایل لوپ دپاره مونږ چې دی نو وایل کیورډ ولګو او د هغې نه پس کنډیشن ولګو چې while x is less than 5 نو print x. دلته ما لیکلی دی که x د 5 نه کم وي نو ما ته د x ویلیو پرنټ کا. چونکې بره x چې دی هغه د 5 برابر دی او د هغې نه کم نه دی نو دی به دا سټیټمنټ ایگزیکیوټ نه کی. ښکته به زه یو ایکسټرا پرنټ واچوم، دا به ولیکم زه کمپلیټډ. دا پرنټ چې دا د وایل لوپ د بلاک نه بهر دی. زه راځم او خپل پروګرام ایگزیکیوټ کوم. پایتان while loop.py. تاسو کتی شئ چې د مونږ ته د x ویلیو پرنټ نه کړه او صرف کمپلیټډ یې راته پرنټ کړه، کوم چې د وایل لوپ د بلاک نه بهر دی. اوس راځو او دلته به دې سره لږ شان چینجز وکړو او د x ویلیو به زه 0 کړم. اوس تاسو کتی شئ چې بره ما د x ویلیو څه کړه 0 کړه او ښکته چې کوم کنډیشن لګېدلی دی نو هغه دی while x is less than 5 print x. زه به راشم او دا پروګرام به اوس ایگزیکیوټ کړم. زه به خپله ډسپلی کلیر کړم. دا ما انټر کړ. اوس تاسو کتی شئ چې د ماله انفاینایټ 0 راکړل. انفاینایټ 0 د ماله ولې راکړل؟ زه به اول راشم د خپل پروګرام په طریقې سره سټاپ کړم او زه به دا اوس تاسو ته ایکسپلین کړم چې د موږ له انفاینایټ x ولې راکړل. په وایل لوپ کې چې کوم کنډیشن ما لګولی دی نو هغه دا دی کله چې هم x ته 5 نه وړوکې وي نو زما چې وایل کم بلاک دی وایل لوپ کې هغه ایگزیکیوټ کوه. نو بره خو د x ویلیو 0 ده او 0 همیشه د 5 نه وړوکې نو دی به همیشه دپاره دا پروګرام ما ته ایگزیکیوټ کوي. همیشه دپاره چې کوم دغه د کوډ سیکشن دی دغه به ایگزیکیوټ کوي دا فرنټ x او د دې نه ښکته به دی نه راځي. مطلب د دې نه چې ښکته کم لاین آف کوډ دی دلته چې کوم مونږ پرنټ کمپلیټډ لیکلی دی دا به دی کله هم مونږ ته پرنټ نه کي. اوس په دلته مونږ یو وړوکې شان ټریک وکړو دې سره او د x ویلیو به ټایم سره سره مونږ چینج کړو. زه به ولیکم چې x is equal to x plus 1. ا دې مطلب به دا وي چې کله هم دا بلاک ایگزیکیوټ کیږي نو دی به د x ویلیو کې یو انکریمنټ کوي، یو به ورسره ایډ کوي. اوس پکې 0 دی خو چې کله یو ځل دا وایل لوپ دا بلاک ایگزیکیوټ شي نو x کې به دننه خپل پروګرام د ځان لپاره د 0 نه 1 جوړ کړي. بیا چې به دوباره کله ایگزیکیوټ کیږي نو بیا به هغې نه پس هغه 1 سره دی بل 1 ایډ کړي نو 2 به کړي. چې په درېم ځل ایگزیکیوټ کیږي نو هغه 2 سره به دی 1 پلس کړي نو دا به 3 کړي. په دې طریقې سره په مزه مزه دی ویلیو زیاتیږي. اوس که دا پروګرام زه ایگزیکیوټ کړم نو تاسو کتی شئ چې دا پروګرام ماله 0 1 2 3 4 راکړل او د هغې نه پس کمپلیټډ ته ووړېده او پروګرام سټاپ شو. د دې ایکسپلینیشن په دې طریقې سره دی چې اول په x کې 0 وه نو چې کله دا وایل دی ته راغی او ایگزیکیوټ کېدل د شروع کړل نو کنډیشن خو ته ټرو میلاو شو او وایل لوپ ته چې کله هم کنډیشن ټرو میلاویږي نو دی به خپل کوډ ایگزیکیوټ کوي. نو د خپل پرنټ x ایگزیکیوټ کو چې هغه د ماله 0 راکه او د هغې نه پس دی د ښکتني لاین ته راوړېده. ښکتني لاین کې دلته مونږ لیکلی دي چې د x ویلیو په 1 سره انکریز کا. نو د x ویلیو مونږ سره د 0 نه 1 کړه. بیا د هغې نه پس په دوباره دی بره راغی کنډیشن یې چک که په دوباره چې کله د چک کو نو بیا مونږ سره په x کې 1 پروت و نو د چې چک که نو 1 د 5 نه وړوکې و نو دا کنډیشن بیا ټرو شو نو د بیا مونږ ته x پرنټ که هغې 1 د مونږ ته پرنټ که او د هغې نه پس دی راغی دا لاین یې ایگزیکیوټ که. دغه شان دی لګیو او هغې پورې چې تر څو پورې ده ته د کې 5 میلاو شو. چې کله ده دا 4 ایگزیکیوټ که نو د هغې نه پس ده دا یو ورسره ایکسټرا که نو 5 یې که. چې کله ده دا یو 5 که نو ده راغی ده دا کنډیشن چک که چې چک یې که نو دی کې او مونږ سره x is less than 5 مطلب 5 is less than 5 نو 5 is less than 5 چې دی دا کنډیشن غلط دی. 5 د یو بل برابر دی دا تی وړوکې نه دی نو د دې وجې نه کنډیشن فالس شو او وایل لوپ ختم شو او پروګرام ښکته پرنټ سټیټمنټ له راغی. نو په دې طریقې سره زمونږ وایل لوپ کار کوي. په دې طریقې سره مونږ په دې کې دننه بریک او کنټینیو سټیټمنټس هم لګولی شو کوم چې مونږ د فار لوپ والے په ویډیو کې ایکسپلین کړو.
که تاسو ته په هغې کې څه کنفیوژن وي نو فار لوپ والا ویډیو یو ځل وګورئ. په هغې کې به تاسو ته د بریک او د کنټینیو سټیټمنټس پوره ایکسپلینیشن او کلیرنس وشي. په دې ویډیو کې موږ زده کړل چې په پایتان کې وایل لوپ څنګه کار کوي او په څه طریقې سره په دې کې موږ کنډیشنز لګولی شو چې د هغې په ذریعې موږ خپل پروګرام د انفاینایټ لوپ نه ختم کو او په څه طریقې سره دې کې موږ کنټینیو او بریک سټیټمنټس هم لګولی شو.